د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو او قدرمنو لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د روژماتي ژوندۍ خبرونې سره د زه معین الله صادقیار لخپل ګرانو ملمنو سره یو ځای ستاسو په درنو چوپړ کې حاضرم. خدای دې وکړي چې راته روغ جوړ او خوشاله اوسئ. قدرمنو لیدونکو، د روژماتي په نننۍ خبرونه کې به تاسو زمنګ سره اړیکې نیسي، خپل نظریات او پوښتنې بر سره شریکوي. دا چې روژه د عبادتونو د تقوا او د صبر میاشته، نو د روژماتي نننۍ خبرونه مو صبر ته ځانګړي کړي، او په دې خبرونه کې قدرمن مفتي صاحب بلال را سره تشریف لري. مفتي صاحب، خبرونه ته خیر راغلاست. کورودن خیر شي. مفتي صاحب محترم، صبر او تحمل د انسان ژوند کې څومره ارزښت لري؟ بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. د شمشاد نړیوال رادیو تلویزیون کارکونکو ته، تاسو ته او مشرتابه ته ټول ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. او اول به په لند فرصت کې زه مننه کوم د شمشاد نړیوال تلویزیون نه چې همیشه په دغه سي دینی موازیو کې خصوصي پاملرنه کړې ده، لکه د پښلمی پروګرام ده، د روژماتي پروګرام ده، د ناتونو سلسله ده، دغه سي د قران د ستوري سلسله ده. نو دی مننه کوم چې همیشه د ملت غم خوړلې ده په اسلامي برنامو کې مخکې دي. کور وده او رب شو خپل موضوع ته. صبر، الله سبحانه وتعالى انسانانو د پاره مختلف احکام را لېګلې دي، او د دغه احکام په بدل کې الله سبحانه وتعالى د انسان راضي کیږي، خپل رضا ورته نصیب کوي. ټول عبادت او د ژوند د انسان د مختلفو ابعادونو تړلې شوې ده تر سو شینو پورې، چې هغه یو هم صبر ده. صبر د انسان په ژوند کې ډېر لوی رول لري، هغه رول چې مونږ او تاسې یو انسان په یو کار باندې صابر اوسې، کاغه فقر وي، کاغه ولګوي، کاغه مرز وي، کاغه داس یو بل مشکل وي، په انسان باندې دغه مشکل را شو دی په کې صبر وکي، او په دې عقیده باندې وي چې دغه څه خیر او شر چې دی دا د الله د طرف نه دی. مونږه مونږ ته بالله کې وای والقدر خیره و شره من الله تعالی، بس دا د الله د طرف نه په ما باندې راغه، او دې کې انسان صبر وکي چې الله دغه کار مانه د فکولې هم شي، نو یو طرف ته د الله رضا ورته نصیب شي، او بل طرف ته دغه انسان کې پختګي پیدا شي. دا آینده کې کچرته دغه مصیبت او دغه مشکل په د باندې زیات شي، نو د مخکنه دغه ورکوټي مشکل باندې صبر کړي، نو د سره د کې پختګی راغلي، او بل طرف ته د الله رضا ورته نصیب شي. نو صبر سره د انسان ژوند خسته کیږي، د ژوند مشکلات وزي، او په ذهني تور باندې انسان آماده وي او مشکل چې راځي هغه ته مخکې تر مخکې آماده وي. انسان په فکر صبر او حوصله د کچرته چا باندې غم راشي او صبر ونه کی، شاید هغه د ډیرو ستونزو سره مخ شي. صبر یو داسې تحفه ده مونږ ته په اسلام کې چې هغه زموږ د ټولو د غمونو د پټ کې. کچرته صبر ونه کی وړی کاخلو. طاهر را سره د کابل نه پلي کاکې دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام وروره، ښه جوړی. مهرباني، خبرونه ته خره اغلاس پښتنه وکي وروره. وروره پښتنه مې دا پرون ما زیږر چې هغه ورور ځل درته وایو چې سوال دې شو کو چې هغه بعد تبعی له مانځنه چې او داس په سړي باندې واوري لکه هغه په غوسري سره کم کوي، هغه روزه نه خرابېږي. دې کور ودان چې په خبرونه کې د زمنګ سره برخه واخسته، مفتي صاحب شته دي او تاسو ته به ځواب وایي. مفتي صاحب محترم، الله جل جلاله د صبر په وړاندې اجر کوم مخ کې انسانانو ته ورکول شي؟ الله سبحانه و تعالی خود صابرین سره ده چې انسان باندې لوی وی کو ورکوټه مصیبت راغه او د پی باندې صابر پاتې شو، په دې عقیده باندې چې دا د الله د طرف نه ده. بس نو رب کریم قران کریم کې زه په زید صابرین ویش زای د صابرین سره خپل ملتیا خو دلی ده، لکه ان الله مع الصابرین والله مع الصابرین والله مع الصابرین مختلف الفاظ باندې. نو الله د صابرین سره ده، یعنی د الله رحمت، د الله معیت، د الله امداد، د الله مرسته ده د صابرین سره ده یو ده. او دویم جز د سوال ده چې په کوم وخت کې ډیرې کرته مونږ او تاسو باندې چې مسلمانانو باندې یو مشکل راشي، دغه مشکل په وړاندې باندې جدي شي، او هغه مشکل د زغم نه اوزي،
ده د خپل حواس راټول نه کی، نو خصوصا که د مرګ ووري، که د دسې د اور لګېدو ووري، یا د دوکان د یو تلف ووري، هر مشکل چې وي دی ووري، نو دی فی الحال به ځان ووهي، جامې وشکي، خصوصا زنانه طبقه که واورېدل چې یاره یو څوک وفات شوی دی، حالان که مرګ خو د الله د طرف نه دی او مرګ څوک رایسارولی نه شي، نو دی بس ویختم شکي او ډیر بد حال په ځان باندې تیر کی. او که دغسې نارینه وي دی هم هغه د مشکل په وخت کې ځان به حوصله کی، بیا وروسته چې دوه درې میاشتې بعد څوک ته پوښتنه وکړي چې هغه ستا هغه زوی چې 15 کلنه څه شو، نو بس دی ورته وایي چې د الله مال و الله واخیستو. دغه خبر که چرته په دې اول وخت کې وشي نو اجر شته. حدیث کې راځي یو واقعه هم و چې یو بوډۍ ښځه وه، هغې همداسې ویښتش کول او جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل وش کول، نبی کریم علیه السلام هغې ورته وویل چې تا باید صبر په اول وخت کې کړی. الصبر عند اول الصدمه، په اول وخت کې چې څنګه سړی واوري، مونږ تاسو ته د قران کریم تعلیم داده چې انا لله و انا الیه راجعون. حدیث مبارک کې راځي نبی کریم علیه السلام وایي که چیرته ډیوه مړه شي، ډیوه یې او دا ډیوه مړه شي، تاسو هم دا یو مصیبت دی کنه، شمال لاغ یو ډیوه مړه کړله، نو ته وایې چې انا لله و انا الیه راجعون. نو مونږ تاسو ښه په ځان باندې لوبې وکړو، ځان خوار کړو، ویښته وشکو، جامې وشکو، بد حال جوړ کړو، مونځ رانه پکې قضا وي، بل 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 تکلیف، خټو ته غورځو راغورځو، بیا چې کله ډیر وخت تیر شي د هغې خبرې بیا وایو چې بس د الله مال الله واخیستو. او نو اجر او ثواب په اول د صدمه کې دی، څنګه چې مشکل سړي ته پیښ شي په دې باندې دی الله ته متوجه. بیا هم مفتي صاحب یو اړیکه لرو، تراب ورور راسره د پکتیا نه پلیکه دی. السلام علیکم ورحمت الله. السلام علیکم، زمون غاوري. وعلیکم السلام. مهرباني وکړه خبرون ته خره غل لاس پوښتنه وکړه وروره. امرم هغه امرم د مفتي صاحب له موږ دغه پوښتنه ده. اورو مهرباني وکړه. هلو ستاسو غږ موږ ته راځي مهرباني. مننه چې په خبرونه کې دې موږ سره برخه واخیسته. کور ودان مفتي صاحب شته دی او تاسو ته به ځواب وایي. مفتي صاحب محترم، رسول الله صلی الله علیه وسلم ژوند کې د ګڼو ستونزو سره مخامخ شوی و، او د دې په وړاندې هغه مبارک څومره صابره و؟ دې کې شک نشته، د نبی کریم علیه السلام باندې په خپل ژوند کې، یعنی کله مبارک چې دنیا ته راغی، د دوه میاشتو لا د مور په ګیډه چې پلار یې وفات شو، بیا شپږ کلنو چې مور بیبي وفات شوله، بیا اته کلنو چې ګران نیکه عبدالمطلب صاحب وفات شولو، دا خپل ستونزې دي. او په هغه ابتدا مرحله کې قبل از بلوغ نبی کریم علیه السلام باندې دا تکالیف راغلي. بیا چې کله شام ته لاړو، د شام نه بیرته راغی ابوطالب ته، هغه خلکو وویله بحیرا سره چې مخ شو، هغه ورته چې دا د اخر زمانې پیغمبر دی، ماته چې کومې نښې نښانې په کتابونو کې معلومې دي. دا تکالیف بلاخره بیا چې کله مبارک د بی بی خدیجه سره واده وکړل، واده تجارت معاملات، او بیا د باسط سره چې د اعلان د خپل نبوت وکړل، نو اول دشمن ورته په خپل کور کې خپل تر پیدا شو، او بیا دا دشمنی یو، دا تربګنی یو، دا مشکلات، بیا د کلی ابو جهل، عتبه، شیبه، ولید بن مغیره، امیه بن خلف، دا نور لوی لوی کفار دی ورته څومره مشکلات پیښ. نبی کریم علیه السلام په دې ټولو موقعو کې صابر و، الله ته صبر کول، او د صبر نه به کار اخیستو، د تحمل نه به کار اخیستو، او د صبر سره سره بیا انسان په کار دي چې برنامه م جوړه کی، صبر بیا برنامه مفتي صاحب قدر منو لیدونکو یو لنډه د ملرو بیا هم په خبرونه کې زمنګ سره وسی. بیا هم قدر منو لیدونکو خبرونه ته خراغ لاست. مفتی صاحب یار محمد ورور را سره د ټلیفون په لیکه دی. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم سلام ورور، جوړ په خیر؟ مهرباني وکړه خبرونه ته خراغ لاس پوښتنه وکړي. ژوندۍ سورز ما پوښتنه دا د زمنګ عمر د زنانه مش خا مهرباني زما عمر ته د تراوی په ناس ته کی دا منځ په ناس د زنانه مشکل لري، دا څنګه کیږي؟ سمه ده، بس مولوی صاحب را سره شته دی او خبرونه ګوره، ان شاء الله تاسو ته به ځواب درکې. مولوی صاحب محترم،
د انبیاء کرامو د صبر تاثیرات سو زمونږ په دې ټولنه باندې دا غوینه را ورسته. ډیره مهمه پښتنه د انبیاء علیهم السلام د صبر هغه لوی اثر. آدم علیه السلام دوه زامنو اول خو د مبارک باندې دومره تکلیف تیر شو چې د جنت نه وستل شو، قلنا اهبطوا منها جميعا. د جنت نه وستلو هغه کم دا خو د جنت یو پاک ځای دی، یو ښایسته ځای دی، د طبیعت د ټولو هغه ضروریاتو سره برابر ځای دی. دا هغې ځای نه را وستل شو دې دنیا ته راغې. ده باندې آدم علیه السلام صبر وکړو. بیا دوه ورونو په خپلو کې هغه اختلاف د حابیل او د قابیل، په دې باندې آدم علیه السلام صبر وکړو. الله ابو البشر وګرځولو. حضرت ابراهیم علیه السلام نمرود بادشاه د کلي نه وستلو او خپل وطن نه مسافر کړلو، یو مسلمان خزه ور سره او بس، نور دا ټول د تکالیف او مشکلات الله ابراهیم علیه السلام ته دومره لوی امتیاز ورکو چې می ټول امت ملت ابراهیمی وګرځولو. دا د هغه صبر نتیجه وه. حضرت عیسی علیه السلام په مشکلاتو باندې صبر وکړلو، الله سبحانه و تعالی ورته ګوره چې اسمانونو ته وخیژولو. حضرت موسی علیه السلام په هغه مشکلاتو چې د فرعون سره هغه باندې صبر وکړلو، الله سبحانه و تعالی موسی علیه السلام ته ازادي او استقلال ورکړلو چې دا یو ډیر لوی نعمت ده. په ژوند کې استقلال او ازادي چې الحمدلله افغانستان یو آزاد او مستقل وطن دی، موږ تاسو سره خوشاله یو په دې حریت او ازادۍ کې. دغه سه هر یو پیغمبر ایوب علیه السلام باندې مشکلات راغ، دیار لس کال مبارک مریضو او وجود مبارک ډیر زیات شنیدل او ډیر تکلیف کې، خود به الله ته صبر کولو. ناغه د صبر نه دوست الله سبحانه و تعالی ورته علاج مو خودلو. په مجموع کې ټول انبیاء علیهم السلام په ډیرو لوی لوی تکالیف باندې، حضرت زکریا علی السلام ونه کې اره شوه ده، په دولاسي اره باندې هغه خلکو اره کړلو صبر. مفتی صاحب دغه خبره به ورسته به رڼا واچو. د غورور سعید د اماراتو نه سره د ټلیفون په لیکه وصل دی. السلام علیکم و رحمت الله. وعلیکم السلام. زه سعید خبره کوم دی علینا کی څنګه نه سول دا غدا چې د قران سجدا چې دوه کلا چې زو سجدا کوم، یعنی نیاتی په پښتو تړوا کنه نیات مې کړه چې سجدې د تلاوت د قران کې په ما چې په مال لازم شو ایمان مې راوړای خدای رحیم په اسلام محمد کبیر شریف په الله اکبر زه دا وګیتا لوس وچاو یو ورته د سلام سجدې تا کنه سلام ګرځول په دا کله رانستا دل تا یو حافظ ده په جماعت کې وی وی شناخ ده چې دا ول چې کوم دو وګیتا دا نشته چې مفتی صاحب نه مدا سول ده چې دا متحال کی اجازه تا وکم. مننه چې په خبرونه کې زمونږ سره برخه واخسته. مفتی صاحب د غزوا پر تکم دا اوس ورکی او خدای دې مرګری دلری نیم زنګ وهلی. او سوال مهمه ده ټولو دوستانو ته، څوک چې تلاوت د قران کریم کوي او غی باندې قران کریم کې دوه سوار ل سجدی دي، دغه سجده په باندې را لنو که چرته د اوقات مکروهانو بازي علماء لیکلي چې د مازیګر مانځنه رستم که چرته یو سړی باندې سجده رااله د سجده کولای شي تلاوت سجدی. به هر تقدیر چې کله د سجده کوي نو د کوم مرګری سعید صاحب چې دا وګد نیت ویلو کنه دې نیت ته ضرورت نشته ده، بس یو سړی را پاسې د قران کریم بند کړلو پاسې د چې سجده کومه بس دا ورته کافی ده ودری دل او سجده وکړل. یو بل کس ورته ویل غوګونو ته لاسونه مو نو غوګونو ته لاسونه وړل هم پکې نشته ده او سلام هم پکې نشته، لکه دی خپل وی چې سلام نشته ده نو چې سلام پکې ګرځول نشته غوګونو ته لاسونه و مانزه کې غوګونو ته لاسونه وړل بس ودریږي او د وزړه کې دانیتو ګرځي چې سجده کوم بس سجده دیو کې خبره خلاص. مفتی صاحب یو بل ور پښتنه کړي و چې د سهار مانزه نو ورسته کچا باندې غسل واوړي د دې روژه خو نه خرابيږي. نو دغه غسل خو کچرته په خوب کې ویو حادثه وی نو بیا خو روژه نه خرابيږي او د دې خپل غسل کی او کنه د مجامعت وی د بیبي سره بیا خو روژه خرابيږي او ور سره کفاره او قضایي دواړه په باندې ګرځي. نو که چرته نه حادثه وي په خوب کې داسې دغه وشي او یا په ویخه باندې د په خپل اختیار کې نه وي نو روژه نه خرابيږي وس د خپل غسل کوي. سالم احمد را سره د کابل نه پلي کوي. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. سلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. مهرباني وکړئ خپل پښتنې تراشي. سلام علیکم. د ځان قیمت نه تماس نیولې د ورور د سبي مون د قادس ابن باجی باجی وخت قضا کیږي ما چې دا به سره کم کیږي سنت مر سره کیږي کا فرض فرض او سنت یو نه کی سره کم حساب دي. دا معلومات مونږ ترلاسه کړه. د چانه قضا کیږي دا کور کې ما شومان نه کله کله قضا کیږي مو خصوصا ما جمعه ته جو جمع تر کله کله زمونږ قضا کیږي خو په کله زړه دراندیو ما چې دا معلومات را کړې و چې دا خلک وایي چې پرس کیږي سنت پات کیږي او بعض خلک وایي چې نه سنت دم کې پرس دم کې. دغه معلومات مې غوښته. مننه. کور ودان چې موږ سره د خبرونه کې برخه واخسته. مننه مولوی صاحب محترم. دغه یو ورور پښتنه کړې و چې
زمنګ مور دا او دا تراوی په ناسته کوي، یو تکلیف لري، څه مشکل خو نشته؟ او نو په ناسته باندې به شکه، بس تراوی د الله عبادت دی، او چې دا خو تراوی سنت عبادت دی، که فرض عبادت تم وی او یو څوک نشي کولای په ناسته باندې ولاړ چې قیام چي دی، دا رکن دی، فرض دی، خو چې څوک مجبور دی به شکه په سنت په ناسته باندې کولای شي او تراوی کول په کار دی په ناسته باندې. یو بل ورو د پکتیانه پښتنه کړي و چې الته د ماخام اذانونه منظم نه دي، موږ په کوم یو باندې روژه ماته دي؟ ته خو بهتره دا ده چې یو دغه الفجر په نوم چې کوم ساعتونه دي دین استفاده وکړي، هغه کې دقیق وختونه د ټولې دنیا خودلی شوی دي. او دویم حج اوقاف او ارشاد حج اوقاف چې کوم ټایم ټیبل دي تلیګلې تقسیم اوقات دغه ټول مساجد ته رسیدلې ده، نو کوشش دیو کې چې د دینه په روژه ماته کې جناب صادق یار صاحب وخت مهم ده، اذان مهم نه ده چې دغه جمعه ته اذان وکړي، یو نه کو بعضی وخت اذان مخکې ورسته شي، نو دی ته چې کوم وخت تعین شوی ګمان کوم چې شپږ بجې او 2:50 دقیقې نن د دې لپاره د پکتیا د خلکو بیا هم هغه خپل محلي تقسیم اوقات دی وګوري، د حج اوقافو هغه وخت چې داخل شوی کازان شوی کني شوی چې وخت داخل شو بس د دې روژه ماته. او فکر کوم منګه تاسو مخکې ولید د پکتیا د لپاره 2:50 دقیقې او شپږ بجې 2:50 دقیقې د غي د لپاره منظم کړي. مفتي صاحب لنډه د سهار منځو د یو ورور پښتنه وکړه، زمنګ د ماشومان نه کله کله قضا کیږي، کله چې قضا شي فرضم قضایي وکړو سنتم قضایي وکړو؟ نو دوستانو یو خو مونږ ما قضا کوي، کوشش وکي چې مونږ کوي کچانه مونږ قضا شلو د ماسپخین مونږی کده سار مونږی هر مونږ چې چاږي کې سنتي، چې کله تنه قضا شلو سنت او فرض دواړه به یو ځای کوي، چې یو تنه سنت قضا شوی سنت قضایي نه لري، خو چې فرض او سنت دواړه قضا شوی نو بیا به فرض او سنت دواړه کوي. مننه مفتي صاحب چې په خبرونه کې زمونږ لیدونکو پښتون ته ځوابونه ورکړل. قادر مونږ لیدونکو زمونږ خبرونه هم دومره و، اوس به لاړ شو دعا ته. مولوی صاحب محترم دعا وکړه. اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إن الله غفور رحيم. وصلى الله تعالى على. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.